د گیم په لوبولو سره خپل سټرس یا اندېښنه راکم کړئ. سلامونه، وخت مو په خیر. انفو باکس افغانستان چینل ته ښه راغلاست. ډیری وخت موږ له داسې حالت سره مخ کیږو چې له ځینو شیانو سره له مخ کیدلو مخکې مو اندېښنه زیاتیږي. د بیلګې په توګه له ازموینې یا انټرویو څخه د مخه زموږ د سټرس درجه یو سلاتیا ته رسي. نن به داسې اپلیکیشن در وپیژنو چې ډیزاینران یې وایي چې په اساسو وختونو کې ستاسو سټرس کمولی شي. دا اپلیکیشن انرژي انټي سټرس لوپس نومیږي چې په پلی سټور کې هم له ښه ریټینګ څخه برخمن دی. په یاد گیم کې د برېښنایي سرکټ د جوړولو لپاره بیلابیل وایرونه باید سره وصل کړو تر څو برېښنایي سرکټ روښانه شي. هیله ده چې ویډیو به مو د پام وړ ګرځېدلی وي. زموږ ویډیو لایک، خپلې نیوکې او وړاندیزونه د کامنټ په برخه کې راسره شریک کړئ، او همداراز موږ د لا زیاتو ویډیوګانو لپاره زموږ چینل سبسکرایب او د بیل آیکن کیکاږئ.